شاه کور مې جن ساي پختونی جی او الحمدلله استاد ته پختو کې سوې ټیچر ده استاد او شاګرد سوې شاګرد عبد الرحمن مینوم ده او سدي سره اوسا تعلق لرم پختونی جی پختون يم پختو کې استاد سوې پختو کې استاد ته معلم او شاګرد سوې شاګرد او استاد دواړه وعلیکم جی څنګه چاله خیر برابر ا امنده پختونی جی آو جی پختو کې تاسو څنګه درنه ها وکا استاد سوې پختو کې استاد ته نه کوي او شاګرد سوې شاګرد ته رور وای رور وای سلام پختونی ها جی دوا ته بوسونه پختو کې درنه وکما بالکل استاد ته پختو کې سوې استاد ته ماستر او شاګرد سوې سټوډنټ سټوډنټ ها جی شاګرد شاګرد السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی نم مسد کم دے سدن کے لطیف خانہ میں کم کچھ کی وسے پختو کے استاد تھا سو شاگرد تھا سو او استاد تھا ٹکون کے شاگرد تھا وین کے وین کے السلام علیکم جی وعلیکم السلام د نم دے سد کم دے سدن کے نم شرازار سدن کے کوچا ہے جی استاد تھا پختو کے سو شاگرد تھا پختو کے سو استاد تھا ٹبون کے السلام علیکم جی وعلیکم السلام نم مسد کم سره تعلق لره مرزا خان پختو کې تاسو پوزنه وکما وکا استاد تاسو پختو کې سوای جی استاد وای کنه او شاګرد تاسو وای شاګرد دې کنه شاګرد وای السلام علیکم جی وعلیکم السلام نم مسد کم سره سیدون کې جان محمد کرم جن سے استاد تاسو پختو کې سوای جی استاد تاسو خوای چې استاد او شاګرد تاسو وای شاګرد ته چې شاګرد شاګرد مننه نه السلام علیکم جی وعلیکم السلام پختونی جی او پختونی استاد تا پختو کی سوئی استاد او شاگرد سوئی شاگرد السلام علیکم جی وعلیکم السلام نم مسد کم زے وسیدن کے خوار کرے والا زائر زائر او پختو کی استاد سوئی جی استاد او شاگرد سوئی شاگرد تو شاگرد دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام قدر تو چھ استاد تا پختو کی سوئی استاد تاس دا کون کے او شاگرد تاس وے ٹپون کے ٹپون السلام علیکم جی وعلیکم السلام دار تو شنو مسد محمد نسیم پختو درزی جی ہاں جی استاد تا پختو کی سوے معلم او شاگرد تاس وے پختو کی السلام علیکم جی وعلیکم السلام نم مسد کم سے اسیدن کے دلدار حسرت خور کلر او پختو کے تپو زرنو کما پختو کو زور پختو کی تپو زنو کما یو نات باو ہا پختو کی استاد سوئی جی استاد تو استاد جی او شاگرد سوئی شاگرد السلام علیکم جی وعلیکم السلام نم مسد کم سے اسیدن کے نبی میں نماز ہے او خور کلی اسیدن کے پختو کې تاسو نه وکما بالکل یې وکا دوا د نه وکما بالکل یې وکا استاد تاسو پختو کې سوې پختو کې استاد ته یې کنا خیون کې خیون کې ډېر زبردست او شاګرد سوې زده کون کې ډېر زیات مننه